یوزل به خراج لاسقدروند دلکو مولای سیاب محمد عارف صاحب زاده صاحب راست یا انن پپ سحر جادو بانديږي یو تاسامخ پروانه ترپایا وکور پروانه تاسوخ پروانه ته خپل قدرمن ملمت خراج لاس وی ولادو کی شایسته ګولورین سار به پیل کړی مولای سی محترم ستوري مشي په خیر راغلی ولادو کی د پنځم بی ورځ مو په سوکالی سره پیل کړی خوشاله سره کوزسف الله خوشاله و بادلار کورابات سلام خوشاله لرا آباد او سيدامه په هویب خاطر باندې لیدونکو سره څو غټوري علمي ديني خبري شریک کوو الاده اجر تر کیچه براغلي وي خبرونه ته په پا ملک څنګه چې خبرو کې هم یادونه وکړه چې نن پسې هرو جادو باني غږیګو راو شو د پختنه ته چې د اسلام نظر سحر جادو دا خو حرام ده نو په تاثیرات ولې لري أو كما زمانه كي سحر جادو دير زياده نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر صدق الله العظيم وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم من اتى عرافا فساله عن شيء فلم يقبل منه 40 يوما او كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم الکوزه سب ولا تاسو تا... تخنيک همکاران تا... بلکه ټول اوریدونکو لیدونکو منوال ته آ... السلام علیکم ورحمه الله آ... ثانیا دا موضوع ته دا سحر ته آ... شهيده او ولې تاثیر کوي دا حلاله د حرامه دا, دا ز فکر کوم دا ډیره ضروری مساله ده په دې خاطر سره چې په دې کې اکثرا د شيطانانو او د جنياتو په دې خبرو کې تاثیر ډیر زیاتی او د مجازین مسلمانانو خو دا سيته بالکل په غ باندې عقیده جوړوسي بیا دا فرق هم نکوي څه دا شي حلال د حرام د ګنا د کثواب د نو په دې خاطر سره چې دې غشيانو تشریح وسی عامه او هوی وسی مسلمانان په دې دی خپل دین باندې او په د عوام خلق په دې شریعت باندې پوسی لکه کوم شنه حرام دي چې سړی ځان ساتنه دي دا, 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 دا دی وکی اوکی نو زمونږ تاسو به سوال دادې چې سحر څه شي ته ویل سي او د سحر څو اقسام دي او دا دلیل د حرمت د د مباحثه نن منګه بیان کوم حا... حمه روانسه ه کوم آیت چې ما تلاوت ک دا د سورته بقره په اول سي پارا کې یو سل دوم نمبر آیت اصلن د سورته بقره چې دا یو لوی سورته د دې د د سورته مدنۍ دا په سورته مدنیکه اکثرا مقابله د يهودو او نسواراو يا د اهل كتابو سره ډيره زیات ده چې کله پیغمبر له اسراتو سره په مکه معزمه کې او مقابله د مشرکین سره نو اکثرا په مكي سورتون کې مقابله د مشرکین سره کېږي د الله په وحدانيت باندې نقلي دلایل عقلي دلایل وحي دلایل دا زیات ذکر کېږي ځکه چې غلطه بوط پرستو مشرکین په ماکه کې زیات څه کل رسول الله صلی الله علیه وسلم هجرتو کوم مدینه منوره ته په مدینه منوره کې د درې قوم زیات مشهور او سو خزرجو او د اهل کتاب يهود به د يهود مختلف کلیو بنو نذیرو بنو قنقاعو بنو قریزهو دا ټول يهود او دا ډېر سخت د ځکه په سر باندې سخت چلباز فریبکار او دروغيون کی او افتراقون کی خلک دا يهود علما وی کلی د ته په يهودو کې اکثرا د دوی علما د تورات او د انجیل همم به او مشرکین او تم زین زین اعتراضونه او زین خبري د چلول او د دوکه به د خلکو ته مشرکین ته به د مدینه منوره يهود ورخودل پیغمبر اسلام چې کله مدینه منوره ته تشریف راوړ او سو حضرت ټول ایمان راوړ د ټول صحابه سول دي ته انصار صحابه ویلی سي پات سول د يهود يهود دلته حیران پات سول يهود به مخکله دینه دي دی او سو خرج ته بي ویلي چې ګوري منګه پتا څ زوره وريو او صح اهل کتاب یو اهل کتاب یعنی اهل علم یو او تاس يو يو او امينه مشركينه په خبرو په علم خبر نه نه نو زمنګه په کتاب کې د رسول الله یعنی د اخري پیغمبر صفات او اوصاف ویني دي هغه چکه لراغه منګه به زر په ایمان راوړو تاس خو نه پيزنه تاس خو اهل کتاب او اهل علم نه نو موږ په پیمان راوړو د غسر الله وعده کړی چې اغه به دمځک په سر باندې د دین په با پټول باندې غالب او زورور وي نو موږ به دغه تابعداري وکاو او تاسو باندې به با موږ به هم زوراور وسیګو د يهود قوم د پهغورونه به او سو خزرج ده ور کول تکل او سو خزرج ټول ایمان ټول ایمان راوړ د پیغمبر سم تابع سول پایغمبر اسلام د دین مدینه منوره ته شفره او د یهود حیران پات شو اول خواله ته د نور خلقو ته ویلو چې مونږه پیغمبر اسلام پیژن او دای صفات دي او دای نه خيدي د پیغمبر لسام چې کله راغی مدینه منوره ته دوی خومخ کی خبرې کړي وي خلکو ته دوی په دولارو کې حیران پات شووس کمنګه ک ایمان په نراوړو نو دلته د خلکو ته ملامتې کوته منګه به مخکې خلکو ته ویل چې منګه د رسول الله علامات په زنو دیغه او صاف په زنو منګه پیمان راوړو او کووس چرتې ایمان پیرانونو نه خلکو ته بملامت او کچې ایمان پیرو ایمان پیرو نو دغه خلکو نه د خلکو جرګي کو د خلکو نه پیسې اخلو د خلکو نه کلنګونه اخلو د خلکو نه شکرانه او داشيان اخلو بیا په ټول لار سي پیغمبر لسم ته مونږ ته تا بڅوک ازونه کاروبار دغه په ودری 2 ارزبه ختم شه نو دوی څه چالوکه منافقت شروع منافقت <مضوع> د مخيز د ویلسی یعنی درویه خلک په ظاهر به ویل چې مونږ <مضوع> ایمان راوړل د کله کله بجماتم راغل پیغمبر لسام په بې مونځم <مضوع> <مضوع> اا <مضوع> کاوه او په فټه به د ایمان نو راوړل دغه د سوره توبقره په دغه اوله ایتون کې غالبا به روکو و من الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الاخر وما هم بمؤمنين الله رسول الله تخبر ورکه چې پیغمبر ځین کسان دا چې دوی وایي چې منګه په الله او د قیامت پر ورځ باندې ایمان لرو خو الله وایي او ما هم بمؤمنين دوی ایمان نه درا وړي دوی د څه خیال کوي چې منګه پیغمبر تا او مسلمانان ته دوکي ورکړي خدای زرم دوکه وکړه په ظاهر یو څه کو په باطن ملته کو خو ما یخدعون الا انفسهم الله و ن ن پیغمبر ن الله ته دوک ور کولسی ن پیغمبر ته دوک ور کولسی او نه مسلمانان فریبوله سی زکه صد دوک بازی ته کوي صفرې بکاری ته کوي دی غي جزاب بر ته تاسو باندې جزاب پخپل وینه نو دا سوره توبقره سوره مدنی دا ډیر لوی سوره ده په دې کې د قبایح او بدګان د یهود زکر, uh, زکر uh, شیبه mm, ا زياته ذکر سوی دي دو روسه روسه چې د مخني دي پیغمبر لسلام سره ډيره زیاته سوال او د پیغمبر سره د مخني کوله نوزین زين اعتراضات به هم پټه کول د نور خلق ته به مخالفین د اسلام ته د اعتراضات خودل پیغمبر لسلام باندې د اعتراضو کې okay. د اعتراض وکي نو د یهود په مقام رسالت باندې د پیغمبر سم په پیغمبري باندې دوی یو د یو دایع دا دا اعتراض کړی چې ګوره د پیغمبر لې صلوات و سلام سحر ته کفر وای سحر ته کفر کفر وای او بل خو ته بیا سليمان عليه السلام ته پیغمبر لې سم پیغمبر وای نو د یهود د عقیده چې د سليمان عليه السلام بادشاہي په سحر باندې چليګی څه چې باندې څه هر باندې چليږي په سهر باندې چليږي نو يهوودو دا اعتراض کوي چې دا څنګه پیغمبر د دې خبرو کې تناقض ده څه شه ده تناقض ده تناقض ده یو کار سهر ته کفر وای او غلط پیغمبر د بادشاہي پ سهر باندې چلي دا او غته بیا دی پیغمبر وای نو څنګه پیغمبر تو بناعوذ بالله سهر کینو کفر کې کی د دې به دا معنی نو الله جل جلاله د دوی پرد کې دغه آیت سکمات لود کې او تبعوا ماتت الشیاطین على ملک سليمان و الله پاک فرمایي چې د خلکو آه آه تابیداری وکړه د خبرو د شیطان یعنی زنه اسرائیلیات د دوی په د کتابونو کې بے مفہومه او غلطه خبرې دي دغه تورات خوستان د الله کتاب موسی علیه السلام نازل شو خو کله موسی السلام لاړه نو هغه کتاب دوی تحریف پکې وکا ګوته پکې و هله الله سبحانه خبری پکې او اذافکړه جوړه کړې نو زنه خبره بالکل زنه توراتونه د اساسول چې رسول محرف او محرف دمنه چې تحریف شوده او یو خبرم پکې د الله د رسول پکې پاته نه نه و ا دوه خپل موز په خپل تورات باندې چې یقیني ندي وا دغه او یا زر قسمه تورات د دوی جوړس وایده یو تورات د بل تورات سره بالکل جوړښت نه لري خبره سره یو شی ندي نوزکات دوی په کې تحریف کړی دا نوزین خبرې دوی په تورات کې لیکلې دي چې هغه خلاف د شریعت وي دا له جملې د اسرایلیاټونو د خبرې یعنی اسرایلیاټ دي چې دوی لزان جوړ کړی او چې توبن اعوذ بالله چې بادشاہی د سليمان عليه السلام د په سهر باندې چلی دا او دا, دا خبره دی دوی په ماينس کې دی دوی په ماينس کې دا شایطانا نو او جنیا ته دا خوراکړي و مفسرین کرامو لیکل دي و دا سحر او جادو خو داسې او عمل دي چې دا خلاف د دین او د اسلام دي او خلاف دي د وحدانیت د الله جل جلاله په دې باندې به هرڅه خبرو کو او د سليمان سره وای سليمان سره چوکتل په دې خلکو کې سخت سحر او جادو رواج پیدا کړو او یو چا په چا سي هر کا او بل په بل کا او یو جنجالو نو هاي ويو بي دغه د سهر او د کوډو او د جادو اثرات دا چې ډیر زیاتي اغه کفر ته رسیدي کفر ته رسیدي نو سريمان لسترط السلام عاي داس چلوک چونکه دا سحر جادو دا دا او جادو د خلکو منځ کې زیاتو د دوی د ټول کتابونه روا خستل او د ټول بند کړل او د خپل تخت لاندې ټول دفن کړل په منځک باندې په خبره خلاص سو د سليمان عليه السلام هم پیغمبر او هم بادشاہ روايت کوي چې څلور کسانو د غټه بادشاہي کړې چې په ټول منځک باندې بادشاہي کوله دوه مسلمانان مسلمانانو دوه کافرو په مسلمانانو کې یو سليمان عليه السلام دی چې د ټوله مزه کې په سر باندې د بچایي کوله او الله د ته یو معجزه ورکړوه چې د غباد جنيات د ټوله د پ معجزاتو کې او د پ امر سره یعنی معجزات د الله په واک اختيار کړه کله کله یو خپل بنده ته یا پیغمبر ته ورکوي نو no, سلیمان علیہ الصلوۃ والسلام ته خدای پاک دا معجزه ورکړی سلم و نو سلیمان samt da de pul saheran o jadugarano da kitabuno da ta'alifato da har she raghun kule po boji ki watul aw de خپل تخت لاندې دفن کړو چې دا په خبره خلاص استوځیتی سحر او جادو کم صوب خلکو کې چې کله سلیمان علیہ الصلوۃ والسلام وفات شو له دنیا نه تشریف او دا جنيات او دا شياطين دا راغل او اغه د مسلمان سم د تخلاند اغه کوم سحر او جادو کتابونه چې اغه ټول راويست ولله سبحان الله شاندمه ته <applause> بلا شو د مینه بعد د خسته خو کې سبب لیدونکو ته ویلادم که لادجر درکه خوشاله <سؤال> اوسه ډیره ورونه چې موږ سره په خبرونه کې اړیکه نسی ډیره کیسو وغختنه کې چې د راته دیني کیسې راته وي دا د پیغمبرانو قصصو خبرګي خوګيوي نو موږ هم سره ډیره زیاته ملاله لیدونکو هم پر دیوان پوښاله د اجر درکه چراغلې وی خبرونه ته لیدونکو خبرونه ګوري په ژوندۍ باندې باندې لاند شاند می ته زو د مینابات خبرونه مهروي موږ سره پاتش بې هم خړه خلاص لیدونکو خبرونه ګوري په ژوندۍ پرنه باندې په سحر او جادو باندې غږی کو تاسو مخبرونه تر پایو ګوري مېرباني مولاي صاحب کتابونه راواخستل مېربوي د شیطانانو او د جنياتو د تابونه د سحر او جادو په تر اوستل سیمان سره مفاتصه وي او هغه تللیو له دنیا نه نو دوی د کتابونو روښل خلق ته ورکو دلته ګوري سحر او جادو دوم رغت شاده او دا دوی فکر کاوت چې دا حلال شته سلیمان انس هم خپل په چای په با دغه باندې چلواله ځین علماء کلي قاسمي سبيو لوی مفسر ته درته د دې کلي دي او یو تورات محرف دي دوی دا واي په دریم فصل یو لسم باب کې دوی وای دا خبر لیکل ده يهود په خپل تورات کې دا خبر لیکل توبنا عز بالله لازم ګور استاد سوله خلونې د خبره لري چې واي په اخر کې سليمان عليه السلام مرتدس وي توبہ نعوذ بالله دا د دوی اسرایلیات اسرایلیات خبرې دي نو الله جل جلاله د دوی د د فقیدې د عقیدې لپاره دا, دا مسله ذکر کړه چې واتبعو ما تتل الشياطين د خلقو تابعداري وکړه د هغه خبرو چې شیطانان او جنيات دوی ته ویلو په ملک سليمان په زمانه د بادشاہي د سليمان السلام کې الله په دوی باندې رد وکړه چې و ما كفر سليمان سليمان عليه السلام کافر سوې نو ولکن الشياطين كفروا لیکن دغه شیطانان کافرانسيو يعلمون الناس السهره چې خلق ته شهر او جادو ورخوده نو دد شاعتینو کارو د پیغمبرانو کارنه د پیغمبرانو پیغمبري د پیغمبرانو بادشاهي د پیغمبرانو دارومادر ټول په معجزه باندې بناوي د په سحر او جادو باندې نه بناکي نو راب سودی خبره ته چې د سحر معنا آ... شهادت آ... آ... علماو لیکلي چې سحر په کسري د سین سره سحر وایدهغه اثر طويل سي چې سبب معلوم نوي هغه اثر څه سبب معلوم, معلوم, معلوم. آه آه. نه وي معلومي دا د سحر خپل لغوي معنا ده علماو لیکلي چې دغه د سحر لفظ درش په تکرار ته په قران کریم کې استعمال شوی ده او پښپا ګمعنا غاڼوباندي پښپا ګمعنا معنا غاڼوباندي تفسير قرطبي اگر څه وایي نه معنا غاڼي لیکي چې سحر څه معنا اول معنا دروغ ده دروغ جوړول په معنا د مایلان کول سره راغلی ده په معنا د افتراق کول سره راغلی ده نور معناګان هم له کلی دي غسر او په اصطلاح کې وای هغه اثر چې د شیطانانو د جنياتو لور طرفنا بدون کوم سبب نه په یو مسلمان باندې یا با په انسان باندې را پیدا با کیږي دغه ته سحر او جادو ویل سي دا د سر اغه تعریف لغوي او اصطلاحي تعریف اقسام دي ده و مدغه سحر تقریبا تفسير قرطبي نه قسمه سحر لكله مشهوره مشهوره و يو سر ته کشدانين و کشدانين او کلدانين او د سحر بابليه ویله دا يهود کرواج و دا په زمانه د ابراهيم عليه الصلاه والسلام کې او د دوی عقيده دا و دم دغه کشدانين او ساحران چې دوی با وای د خپل سر د نجوم نه دي ستور نه ارخسته چېغه ته نجوميان اوس وای د علم نجوم دا همم سحر او جادو کې رازي زکه په دې کې دا خبره دي چې خلاف د شریعت او خلاف د اسلام او خلاف د وحدانت د الله جل کل نسبته هغه صفات چې د الله دي هغه بل شي ته دی ور کوي نو یو دا قسم سهر دته کشدانین ویلیسي بل سهر, وی تخیولی تخیولی سهر ویلی کلا کلا و تخیلی ده تخیلی سهر دته ویلیسي چې کله کله ساحران جادوګران داسې منتر او داسې الفاظ شرکی الفاظ پیدا کړي په غوې تجربه کړي وي اغه جنيات ځان ته تابع کړي وي اغه الفاظ وای د سړی په قوت خیاله خیالي کې ا ت اسراولی چې هغه حقیقت دي شورت نه معلوميږي هغه بل شیورت نه معلوميږي بل شی معلوميږي ورته معلوميږي وای د فرعون د زمانه د ساحران د قنوعه سحر و موسی عليه السلام چې کله کوم تورته لاره الله ورله پیغمبري ورکه وایته ما پیغمبر او ورس فرعون ته دعوت وک دد لپاره چې ورته وای چې الله واحد لا شریک ده او ته خدای نسی کده نو بیا خدای په کومه د موسی سره تاسو پوښتنه وکړه چې ما زابې دکې اموسا لاس کډی چی دی موسی وای موسی سره مرته هي عصا يه توک علا او هش بها علا غنم القران کریم ایتونه دي موسی سره مرته ودا زما عصا ده ز په دیوانه رامه چرومه نورې ګټ هم زموال د پاره پدی کیسته او الله پاک مصالح سم ویل چې القی عساک د عساد توچ وکړ پمزګه باندې او عساات توچ ولا یو د می د غاسانه یو یو اجدهار جورسو یو مار جورسو هي تسعه تیغمنډه وهل واي موسی الله سم ودار چونکی بشرو نظر په تقاضا د بشر سره خوف پیراغه ترس پیراغه و الله ورته ته موسی الله ته خوف داري ګم لاس د برته پکيده برته بعصاسي و برته عصا با معجزات اداته شاده معجزه معجزه دا معجزه الله پاک موسی عليه السلام ته ورکړه و په دي خاطر سره چې هر پیغمبر الله تعالی ګلید سره د معجزې را لګل سره د معجزې د غلطي دغه دوه مشهور معجزه موسا علیہ السلام ته خدای پاک ورکره چې او عساوه او بل یده بيزاوه او موسا علیہ السلام تکل فرعون ته ورغې مخامخ دربارته ورغې سره د هارون السلام او ورته لږه فرعون ته خدای نه او خدای اغه واحد لا شريك زاد نه چې مزکی او اسمانونه پیدا کړی دي او فرعون په خپل تخت باندې ناس تو وزیرانو دخلکه وای ولي ډیر ناز او نزاکته کوي مصالحه هم په دې خپل ناز او نزاکته سره اودار کوي وای مصالحه هم د څه دی الله پیغمبر راغلم الله را لګلم تا ته د الله د دي دین تابیس الله سره شریک ما مخاره وای فرعون ورته چې هر پیغمبر سره خو معجزه وي دي تا معجزه څه څه ده وې وې موسی الله صلاتو سان د خپل عصور تواچوله عصای تر تواچوله عصا, عصا, عصا جورس. أه أه او یو د ميو لوی مارتنه جورس ا جورسو ا چې جورسو او فرعون و ډارسو فرعون ډارسو او د یو د اجدها و یو فش غونده په دې فرعون باندې ور و فرعون دې و ډارسو چې و تښتیدل وته ته دیوه موسالسان ته په زاريت خو قرآن ته ګوره دغه چې دې درېستا کمږه ایمان راوړو وای د سودا سمات څه بالکل وځته خراب نه خراب سو وای موسالسان برته لاس پکې خو دغه برته عسا سو او فرعون برته راو ګرځید موسالسان ته وای چې وا الله خ ساحر خو یې ته بناوذ بالله پیغمبر با ته ساحر ویلې و فرعون د خپل وزیران سره مشوره کوي ستوکو او خه خه ساحران, ساحران <مع> <تشي كي>؟ <مع> <زياد> <مع> <مع> را جمع کوي د ټولو بازارونو د ټولو خارونو اکثرا ساحران په دې بازارونو په دې چې کی په دقیقې خارونو کې زیات غرزی نا مسالمت سره په مقابله را سره کوي زمونږ د سهران سره مسالمت وو بالکل صحیح دی ولنه کو يو یو ورځ یو مزینہ په قران کریم کې روایت راغلی چې موسی صلحه مرتل پغه ورځ 634 چې ټول را جمع کړي په فلان کې لوی میدان کې په ټول را جمع وسو هغه ته په مقابله وکړو موسی ساهران لټول بازارونو لخرونو را جمع کړل او ساهران سره خبري وکړي فرعون مرتلې ستاسو په ډېر نزدې نزدې خلک مقربین به زماي کدي موسی صلحه و سلام سره مقابله وکړه مقابله مته نه او غټ نه وګټل واې د مقابله ورسو د ساهران وایڅه شي کړیو چې لوي لوي خادي او لرګي راوړي او د سړی پړی راوړي واې په دې باندې سیمه و سیمه د یو شاده یو مايا شاده چې دا مرته واچوي د وایزليګي د دې څخه زليګي دا مواد کیمیاوي مواد غوندي دي نو وای دا عمله انجام ک د خلکو په ستر ګباندی د خلکو په قوت خیالي باندې سحر او تمنتر ویل خلکو تدا مالوس چې خیدا ولا څه شي د ماران دي ماران دي او منډه وای وحې حتی کې وای چې دغه اثر د موسی علیه الصلاۃ والسلام په قوت خیالي باندې هم اثر کړي و وای لکه پزړه کې د څه ورختاي غونډه راغنا چې جبرئیل او تر راغې موسی علیه السلام ته ویل چې ورختا نسه فلق عصا کا د خپل عصا واچو او عصا یې واچو ولکنه او دا یو د تلقه فما يفكون ټول یې وای راکش کړل ټول یې تیر کړل خدا پاکا غنستو نابود کړل موسی صنم برته په عصا باندې لاس کې کړل د دوی ټول سحر ختم کړ ختم کړ نو دا دویم قسم د سحر دی چې قوت خیالي باندې څه شي کوي څه منثر وای دی او څه شي کوي خلق فکر کوي څه دا بل شي دا او حقیقت د غیر شي نوي چې نوي او علماو بیا فرق د معجزې او د سحر دوه دری فرق کله دی هغه بیا درته وای مهرباني بل قسم سحر څه دی وای دا ا زم وخت کې زم ساهران و کیمیاوی مواد په ځان باندې وې ضد اور اغه وایزان هور ته اچیزن هور ته اچي دای نه سوزي د خلکو فکر کې دا راځي چې دای خای والا اور ته ځنه چې ودای نسوځيږي نسوځيږي وایدام ساهرو جادوګر ده صرف د خلکو په تشوبانه منتر ویلې دا او ده خلکو خیال او فکر بدلوي او دا کارونه په دي خاطر سره کوي چې دا خلک مانه ودارسي خلک ماته خې پیسې راکي بل سهردا دی وای چې ځین خلک د لاس او د ګوتو په چالاکۍ سره یو کمال کوي یو کمال کوي او خلکو ته دا خې چې زد دي د کاغذ نه روپي جوړو ماو د روپي نه کفتره جوړو ماو په دا صرف د لاس سونو چالاکی هغه حقیقت نه لري کچېری دی جادو د سره مالدار کوله او حقیقت بدلولې نو جادوګران باید ټول بچا هان او ټول مالدار خلک نو هجت د دې ته چې څه څه کوڅو کې ګرځیدل او خلکو پیسې خلکو نه پیسې را غونډول خو بس کاغذ باخېست جادو به کاو پیسې به جوړولې زه دي پي مسرفه ول نو دا عدالت شارکی دبل رقم 4 بل شوباده بازی دا یو بل قسم سهر او جادو ده چې یو کس د خلکو په منځ کې ګرزي را ګرزي د خپل لاسونو په بدن باندې چالاکی او تیزي کوي هغه ناپوه خلک فکر کوي چې دا ریښتیا ده څه وشا ده او د الله ولعب کارونه دي چې دوی کوي دا هم معلومات یو قسم د سحر او د جادو د نوټه اقسان د سحر او د جادو دي را به سوده خبره ته چې په شریعت کې په اسلام کې دا شای نه راو وغږی در چې سحر او جادو دا ناروا او حرام خبره دي مسلمان باید کار نکمه په اتفاق د ټولو علماو سره هغه غاسر او جادو چې په کې شرکي الفاظ وي کفر الفاظ وي د الله د وحدانيته مخاليف دي د الله صفات بل چاته پکې ثابت کړي وي دا خو بغیر د شک نه دا کفر او شرک ده او د دې تعلیم او تعلم دا بالکل حرام او ناروا ده د مسلمانانو څوک نکمه ولې سی مثال مخکمه خپل خپل وخت نه کېب جواب دا چې مثال چې د اسلام له نظر مېثال ناروا دي نو په تاثيرات کې پدې باندې موږ درک کوي تاثيرات ولې ده ډېره ضروری ده چې موږ پدې پوي دغه دغه سحر او جادو خو د اسلام له نظر دا حرام ده وخت چې کله دا حرام سو حرام سو نو دا اثر ولې کوي اثر ولې کوي او اثر د دې داسې نه چې په عوام او خلکو باندې نه بلکې په پیغمبرانو باندې اثر کله <سؤال> دا لکه د مصالحه سم په قصو کې د قران کریم کې راغلي دي چې په مصالحات او سم باندې د ساحران او جادوګران او د جادو یو څه اثر پاول کې کړي وو د پیغمبر لیسات او سم په اړه کې راغلي چې د لبید ابن عاصم لورګانو پر رسول الله باندې سحر کړي وو او رسول الله په ظاهري بدن باندې تاثیر کله نو معوذتان چې نازل شوی دي د په دغه رد سر او د جادو کې نازل شوی دي نو دا اثر بیا څنګه کوي uh, علماء لیکلي دي ته ګوره دغه یو حکم تشریعي دی. دی, دی او یو تکوینی شایاندی یو هغه تبعی شایاندی چې خدای پاک پیدا کړي دي او دا اکثرا د الله لترف نه دی, دی ابتلا لپاره پیدا شوی د انسان د امتحان لپاره ګوري دا داسر خبرې روسته درته کوم او اولبدا حرمت وجبه درته وامه ته ولده اسلام له نظر دا بدترین شهدا دا خرابترین شهدا ځکه چې مسلمانان اکثرا ګمراه کیږي د دغه خبرو دلاسه ګمراه کیږي او علت ده دغه په قران کریم کې اکثرا آیتونه دي ته ول لله غيب السماوات والارض علم غيب صرف د الله ته ثابت بشره هغا علم غيب علم غيب حقيقي ده بغير ده الله باكنا هيت سوك معالم الغيب اه ندي نملايك نه پیغمبران نه أولياء نه نا اه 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 نوع مخلوق اه علم غيب بغير الله باكنا بلشات بل اه اه ندي ثابت نو علم غيب دا خاصه صفة خاصه لله الله جل جلاله ده دا, دا بل نسبته به پیغمبر اسلام هم کده عالم الغیب نده نور پیغمبران هم عالم الغیب ندی جنیا دا مخلوقات دی دا هم عالم الغیب کده نش نس دغه علم غیب صرف صفات دی الله جل جلاله ملائکه عالم الغیب نس کده نو انسانان بشیرتا عالم الغیب سی نو اوس خبر ا د دې چې الله جل جلاله په دین کې عقیده او ایمان دا ضروري دی چې اول به الله واحد لا شریک نه جل دی الله سره به شریک نه مقرره بل هغه صفات د الله جل جلاله دی چې یو دغه صفات او علم غیب دی علم غیب هم صرف الله ته ثابت بل نصار. نصار. نصار دی بل شاته نه ثابت وي خو په دې باندې د خلکو په ذهن کې یو سوال دا پیدا کیږي چې پیغمبر علی سلام څور لس نیم سو کال مخکې 1300 او پیغمبر رسلم د زم خبرونه من ته خبر راکړای د من ته خبر راکړای خبر راکړای چې په دنیا کې بده سي قیامت راځي او د علامات دی او د دجال به پیدا کیږي او امام مهدی به راوځي او دوخان به ویو علامات الصغرا او کبرا چې پیغمبر لسام بیان کړي عیسی علی السلام به آسمان در د خټول غیب دی اوس پیغمبر لسلام دا بیان کړي او د اسلام قانون دا د علم غیب صرف الله پاک ته ثابت دی پیغمبر ته علم غیب ثابت نه ده نو د مغیبات نه څمن ته خبر راکړای دا څنګه نو مفسرین کرام دوی جواب کړای چې ګوري یو علم الغیب ده یو انباء عن الغیب ده یو علم غیب ده علم غیب د ټوله لیسې ته د اول نتر اخر له ازل نتر أبدا پورې د دې ټول مخلوقات او حالات هغه ذات چې هغه عالم الغیب یغه ذره ذره معلومي علم غیب د دې ویلی سي چې او ذاته د دنیا ټولونه تعداد دې شمار دې د دنیا د ټولونه د پانو شمار دې او ټول غرونه کې څومره شګه شمار دې هغه ذات معلومي دغه علم غیب ویرې سي او دا سعالم غاب اچاتم ثابت نه ده او پادشوې پیغمبر لسلام کوم انباء عن الغيب کړه مثال خپل امتيانو ته د هغه فتنه چې د شياطين الانس یا شياطين الجن خوانه دویت راه مخ مخ کیږي د يهودو نس و اراو لخان راه مخ مخ کیږي الله پاک پیغمبر پا سنت خبر ورکړي په ذریعه د وحي سره رسول الله مونږ او تاسو ته بیان کړی دی نو دا علم غیب نه ده ان با عن الغیب ده خبر ورکول دی غیب ودي او خبر ورکول دی غیب دا علم غیبه نه ده بلکې خبر ورکول دی غیب نه دی اوس پیغمبر لیسامت <متحدث> اوس سم چې کوم شایان بیان کړی دی د ایت احادیس ویل سي او الله جل جلاله پیغمبر لیسامت <متحدث> فرمای چې و ما ينتقو عن الهوا ان هو الا وحي يوحى ای پیغمبر ته غائشات د نفس نطق خبري نکوي مستا هر خبره دا حدیث دی دا دا حدیثم تا خفي كيجي خفیکی گی تا الله جل جلاله طرفنا کیگی mm. ندا پیغمبر اسلام لسان دا کوم شایان بيان کړی دی دا انباء عن الغیب دا علم غیبه no. ندا ها او بلا خبره دا چې دا دغه دا ساحر دا سحر او جادو دا اکثرا غیب خبرې کی تشای کوي فرق بدي فرق باندې هم وصره. فرق باندې هم ميرا او بوس دا کوډګر نه دي دا کوډګر چې دا خلک ورزې دیته وای دا خلکو په فکر کې دا ځانته دا خلک فکر کې دا ډېر نیک سړی دی دا ډېر نیک سړی دی او حالانکه ته هغه ساحر او جادوګر چې کولای دی کوډی کوي او د دې کوډی تاثیر کوي چې کوي تاثیر کوي وای دا, دا دا شیطان مرګر دی دا, دا, دا شیطان مرګ را دا. ده د پليت انسان دا ظاهرن ک خلکو د نیک کاری خدای په حقیقت کې وای پليت د خلکو عقيدي مرداري د خلک د خلکو عقيدي خرابوي شیطان او جناب د سره د پ گناه کول د خلکو کې شریکان دي د دې ته تشويق چې خلک د خلکو عقيده الله نه راوګرزي او دته راسي او خلک دا فکر کوي چې ولا پلان کې سړیم ډېر هغه کی خبره کی ډیره د غیب خبره کی او ډیره اختیار خبره کی دغه د کفر خبره دی عالم الغیب صرف الله پاک ده کوټګر او جادوګر عالم الغیب نسی کیده اوس ګوره دغه خلک ته ځین خلک دا مشهور سوی دی په تعویزګرو باندې او خلک ورزي ګوره تعویز او دم دا ثابت ده په احادیث کې پد دم ک خوید شک نشته په اتفاق د ټولو مذاهب سره دم ثابت هغه دم چې موافق دی شریعت وی یعنې د قران کریم په آیتونو سره یو څه باندې دم ما چې یا په الفاظ د احادیث سره په څه باندې دم ما چې دا په اتفاق د ټولو باندې سره جایز دی څوک په دې کې اختلاف نه لري او دغه تعویز اختلافاً جایز ده اختلافاً ځین علماء ده ته جایز وغه تعویز چې اغه په کې آیت د قران کریمو لیکل شي یا الفاظ د احادیثو لیکل شي په دې شت سره شرکی او کفر کفرۍ الفاظ پکې او مبهم الفاظ پکې نه وي نو اغه جایز ده اغه مسله جدا ده راوسو دغه کوټګر او ساحران ته وایدا ظاهراً خلق ته ډیر ښخ کاری او دین نکمل ښخ کاری وای خدوی نه پلید خلک ته زیات ضرر اسلام ته دغه خلک <متحدث> رسوي زکه واې دوی زکه پلي دي ته مونږ نه کوي اې جامتا نزي سورته او سيرته شريعت برابر موي او تمام راز تمام زم د کله انده غيب ګوي کوي پال ګوري مثال راسي دا اکثر انده مرض په زنانه وکړي زیات ده ورته راسي واې روي تعلم مرواز کو روي تعلم مرواز دا مانا چې تزه ما حالات وګوره چې د از څه مرز لارم زت هل اوس د کوډګر خونه ډاکټر ده چې ته ته مریض معلوم کی او نه عالم الغيب ده د خلکو په فکر کې دای چې خاې دای زما په ظاهر او باطن باندې ده پویګ دا د اوس د ظلم او د کفر عقیدت تته دی او د مخلوق باره کې د فکر کې اته د ګمان کوي ناغه بیا څه کوي یو یو ټیکرای دی راوړا یا یو زیرپرانی دی راوړا هغه په کتاب کې تو کې هغه ناروا کتابونه چاپ کړی دي خلکو هغه هم یو آیت په کې د قران کریم لیکلای د خلکو د دوکه د پر نور لاندې ټوله هغه سحري او د کوټګری خبرې واتر پکې لیکلې بیا په کتاب په کتاب کې کتاب د سر اخلاص کې بیا ورته دغه په کتاب کې د لیکلې دي چې دې تا خوکه ډېر په تابانی ظالم ده او تاسو بردا س ظلم کوي او میړ باندې میړ دې در باندې بل خزه کوي باز دا خزه زیاتی یو فکر سوچو ته یو فکر زیاتی لاړ چې باغه کور کې یو جنجال یو جنگ جوړسي دا zarar de او تکلیف دا به اتفاقي یو اختلاف چول دي د مطلق الحرام دا او دا, دا کفر او شرک دا چې په دې شركي الفاظ سره تدا کارونه کوي یا رمل ورته کوي رمل دته ویلی سي تسبيح خلاص کیږي چې خا ته و یا نوم دي چې دا بیا په حروف ابجد سره دغه نوم حسابوي چې دغه حروف څو نمبر وي بیا غلطه پا کتاب کې نمبر او ورکوې چې دغه مره نمبر 10 10 تبدوی میاست بعد پتا باندې لوی غم راځي او تبدسی کې ګو دازوي دی جوړی ګو دا نه جوړی ګو دا د وږیب خبرې دی دا به غیر د الله پاک نه نور هیڅوک معالم الغیب نه دی او بیا هغه خزي پم دې باندې عقیده کوي او بس دا او ویلې رمل بیا چې تسبيح اخلي تسبيح ته معلوماتو کچ زما دازوي مرده کو ځوان دی بیا تسبيح وکړي کله جفت راغي تسبيح د سبيلي کې سره بیا دوه دویست کې کله جفت راغي دا مرسبوي او کله تا راغي دا ځوان دی زندای وي دغه هم غیب دا. دا یو کس ورکسوي وی, وی زيتي ورسي او سړی په څیر کوټګر په څیر ورڅ چې ته دا معلومه کوم ته چې دا چیرته دا ورکد اغه بسراسی کتابونه وګورم ابه نوکوره ما او ماشوم را اه... ولا او داسه کومه ستاره زنده دی عمل نه داو دبره اه... پیدا کیږي پلان کیږي کیدا دغه غا علم غاب ده دغه سهره او جادو ویلی سي دا صرف داخلك چالا کدي او دغه عوام, م... عوام مسلمانان خو اکثره د شریعت نه خبر نوی <نسطن> <نسطن> نو, نو داخلك په دې باندې ګناګاروي اوس په دې کې دا يا دا کفر دي چې لپاره دا دا کفر دي د لپاره دا چې هغه صفات د الله جل جلاله جو بل چاته مخلوق ته ثابت وي او په غیبان عقیده کوي په غیبان خپل ایمان هم دسه جوړک د پلانکاسه ولا ډېر په غیب باندې پیږي پاکه پاکه خبره درته کوي صفا صفه خبره درته کوي حالانکه څنګه به منځ کې نبا جماعه کې وینبا اا نه خدای په ځین نه رسول ته چې ما خبره کوي خبر چې په تعویزونه کوي او چا باندې به ورته چتو ورچل ته په بلانکی نه غري تماشوم ولې غراوي با ځل ته یې خې دي دا بیروباسي ترا دا دلوقتي دلوقتي. سر جادو ام دا او دا اا اېتصم نسې کولای اېتصم نسې کولای دا صرف هغه څو ساده مسلمانان ګرکړي او خپل پیسې ته ناخله را به سستا غجواب ته مېرباني چې کلام دغه کوډ او سحر حرام سو ناجایسو نو دا تاثیر ولې کوي تاثیر ولې کوي مېرباني حه د دې جواب ته د وګوره د الله جل جلاله انسان چکه پیدا ک نو د انسان لپاره د هدایت اسباب هم برابر کړل او د انسان لپاره اغه د گمراهي لار هم الله پیدا کړ خو ظاهرا نسبت ده د پیدایش د گمراهي الله ته وای نکي خو خالق د ټولو شیانو الله پاک ده نا اوس واي انسان ته امر وسو ته ګوره د غسباب د هدايت د اسباب د هدايت الله پیغمبران راولګل خلق ته دین بیان کړ الله کتابونه راولګل خلق ته بیان کړل الله شریعت راولګل خلق ته بیان کړل چې په دغه لار لاړی دغه ډایرک جنت ته تللې ده او د غبل لار څخه ده دغه لار د شیطان ده د گمراهۍ ده نو دا الله ابتلاو امتحان کوي هر انسان ته الله اختیار ورکړي چې خوخه په دغه سم لارځه او خوخه په دغه کګلار زه کتهبینه رشد من الغی خدای پاک هغه د گمراهی, گمراهی لار هم منسان ته واځه کړی چې دغه ګورې د گمراهی لار ده او د اسلام لار همم واځه کړی او بعضه هغه اسباب د هدایت هم الله برابر کړی دي او د گمراهی همم د انسان ابتلا کې په دې باندې ولنبلونکم بشیئ من الخوف والجوع ونقص من الاموال ا لیا بلواکم ایکم احسن اعمال ذات القران کریم متعدد ایتونه دي چې الله په تاسو باندې امتحان کوي څه شي کوي امتحان کوي امتحان کوي امتحان د دې لپاره کوي چې تاسو په د لار د اسلام باندې ځکه په د لار د کفر باندې ځي اے کپلار د اسلام باندې لړی الله بده ناراضي او خوشاله وي او کپلار د کفر لړی الله بدرته په قهر او په غضب باندې باند وي نو اوس ګورې داغه سهر او جادو ته تاثیر لري تاثیر لري او دا یو ابتلا ده څه شته د الله طرف یو امتحان ده په انسانانو باندې او تاثیر لري خو الله په شریعت کې دا حرام کړي ده څه شکه کړي ده شریعت کې حرام کړي ده چې ګوره دا د کفر لار ده د دوزخ لار ده تاسو په دې لار باندې نزهي او کچې لري لاړی دا ستاسو گمراهیده نو دغه ته امور تکوینی ویلی سي څه ویلی سي امور تکوینی امور تکوینی دته ویلی سي لکه چې په دې او بو کې الله اثر دے تند ختمه ولا چوالا ته چې کله ته څنګه نو چې او بو چې کې دا او ب اثر لري چې ایتات تندبه ختمي وګه یې سي الله په دې ډوډی کې دا اثر چوي دا اثر تکوینی دا اثر تبعیدا ته خیته ده مړəsi مرش. مړəsi بس بیا بيغهما ګرځیدای ته نو دغه شائن اوس ګوري دغه ډوډۍ کې اثر د موروالې سره او بوکې اثر ده ته د رفع تدندې څخه ګوري پاندغه ډوډۍ په دې څه شي کې الله بار بار فرمایل دي چې ګوره دغه شائن ما پیدا کړی دي خو لکه په د شریعي طریقې سره به د شائن حاصلوي ته د دې سنتی چې دا مال د حرام لاره نه تاسو حاصل کړي ډوډۍ خو مت لګن ډوډۍ اثر د چلرې کنه د مور والی د مور والی د مور والی خو لیکن الله مونږ تاسو ته حق کړی چې خلو مما من طيبات ما, ما رزقناکم دغه پاک او شانو نه د حلال او شنه به تاسو استفادہ کوي د حرام نه بینه کوي خو که وسړی راشي د قمار ل پیسو نه د حرام پیسو نه ډوډۍ وخوري اثر پکې کوي کنه مړی کی اگر که الله په دې ناراض او خف کیږي ناراض خفي اوله حکم کنه دا تدکار مکه رشوت مخره حرام مال مخره لا تاكل اموانكم بينكم بالباطل په باطله طریقه سره پخپل منځ کې مال یو دی بلته چلول مجوڑوي خ نو دغه دی الله حکم ده اوس ګوره حرمت د سحر حرمت د جادو دا امر تشریعی تش... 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 دی تشریده امر تشریعی دی امر امر تشری یعنی شریعت کې دا الله حرام کړی ما اوتاز مه په دې باندې چې ما اوتا د شریعت مطابق عمل کوکه کی؟ آه... نک او دا تاثر کوي دا اثر تکوینی دی یعنی تبعید اثر لري خو لیکن الله حرام کړی دا الله حرام کړ نو مسلمان ته د دې وجنه امر ده چې تبا دغه سحر او جادو ته نمیز دیگه او په دې با عقیده م نکوي ګوره د پیغمبر صلی الله <سؤال> تطه وسلم یو حدیث مبارک ده من اتع رافا رافا موږ غیب کوته ویلی سيها کسان ته د غیب ویناګانی کوي کله یو خزر تراسي ته ولا ګوشواره م اور کسې غل م څوک ده نو ول <سؤال> کې غنه پختنیو کې غل <سؤال> راته پیدا کا او دا عالم <سؤال> الغیب چې ته د غل پیدا کوي کل کل نور داسې غایب وای نه کل میثال ک په چا باندې مخ کې مثال بدا شو یادونه وکړه مثال یو پیران په پامسته لا باکتر کلی کور کې ګوره کچ تما تغل ونه خو ګوره بل زمالور باندې یا په زوی باندې پیران دی غیته به وب چې غایب پیدا کړي خبرشته ده په ټوله کې مونږ تاسو اورو بل مولايسه تاسو با ما اوریدلې چې خلک روح جوړي د غکور اوران اوران ول یا د یو ذہن جوړول که کور کې څوک اسې ناروغ وي نسب په خلکو ورته وي ول دوی باندې بچا کوډې کړي چابه په دغه کړي اب بیچاره وګرځي هغه روح کور په پری خرابل شي په دې باندې به وکرم با. اوس دغه زمونږ استاد سېجتما دغه خبرونه ډکده خصوصا د سیاست او طبقه ټول ورځ په دغه کارونو په سې ګرځي منګ خوېلې چې دغه سحر کول د ناروادي خو لیکن اثر لري تشل لري اثر لري اثر لري اثر هم دغه د زنزن خلک چې کله واده کوي نو پهغه واده والا باندې جادو کوي هغه د سې ته بالکل ذاتی لبای نه لاړ شي دغه سحر ده بیا هغه سړی ګرځي د سحر د رد لپاره هم په قرآني کنیم چې آیتونه موجود د سورتونه کامل کومن سورتونستا د مسلمان د پاره په پا د خاټر سره صدغه جادو په تاثیر ونکي ها د بعد وايي 15 وخت پس د هر مانځره باید آیتول کرسی وایي آیتول کرسی ته وایي اغه اغه سید او آیات القرأن دی پوږ کي د الله وحدانيت ذکر، پوږ کي د الله صفات ذکر دی نو ته کله چې ځان الله ته اوس پاره د جنیات کافر جنیات دسته دشمنان دی الله د ساتي هغه توان دی نصیرات لري نو ته کلمه اعوذتین وای یا آیتونه د قران کریم وای هغه سحر جادو بیا په تا توان تاثیر نکوي او کچېره ته دغه شائن ونوای نو کېدای شي ته تا باندې تاثیر اوکی نو دغه تاثیر چې وکدې د دې د رفع او د دغه لپاره آیتونه د مون ا څه قران کریم کې موجود دي په حدیث کې موجود دي هغه با ته اوایه نو ګور من اتعرافا پیغمبر لسان فرمایي چې څوک راغله یو عراف څه عراف دغه ساحر جادوګر کوډګر چې د غیب خبري کوي دغه تعرافه ویرې سي فصاله عن شيئ وایو مسماندغه وای پيګم په دې باندې چې دا ساحران دي دا جادوګران دي دوی په دوی خبره حق ندي په شريعت کې منع څه خاص یو پختنه ته کوم یو فال په ګورمته د ماتا څوي څوي صرف ورغه د دې لپاره فصاله عن شيئ ا څه دې یو شي پختنه ته او دویم ساعه کذاب نکوه ما او دپ دی فکر انده چې رسول الله پیغمبر اسلام وای فل یکبل منه 40 یوه ما اتر چل وخت روز پوره به الله جل جلو د هچ یوه نو عمله من قبل وی نه به من قبل کی نه به عبادت قبل کی نه به اعمال بي قبل کی صرف صدا کوډګر م... او جادوګر پس ورسه چې یو شی ما تو وای صدا ای زنه خلکه ندغه خپل کپ شپ د پاره د ساتري د پاره ورسي او چاپسه اکثرا دا په خوا زمانو کې به د گډایګری خزې ګرځیدل او د ځوانان به راجه مکړلو را او استاد صفوال ګورم او دا به د 33 روپي ځمکه ویل الله سبحانه و تعالی د څه ورته خطونه د فال ګورم بیا به د خبري ورته کولې دغه بند دغه ورته دغه عمل په خپل حرام دی او کچری په عقیده کې او غ عالم الغیب ګړي دا کفر دی دا کفر دی خدا پاک دې منګو تاسو ته نووساتی نو, نو دغه سحر او جادو دا په شریعت کې حرام دی باید مسلمانان په دې باندې پوه شي څه عالم الغیب صرف الله پاک دی علم غیب بل څه ثابت نه دی او د کوډګر او د ساحر او د جادوګران دا ظاهرا ظاهرا خلکو ته خخ کاری خدا بدترین پلترین او مردارترین خلک دي چې دا انډيوالان د شیاطین الجین دي چې خلک کفر ته تشویقوي خلک کفر ته تشویقوي د زمنګ مسلمانان باز ډیر سادهګانی دا په خوا واخ کی کستا شو فکرې په دې اجازه کې به دغه سیکان هندوان بو زړه زړه کتابونه بيزان سره اخیو اخیو او دا خلک بتنه راتو زما فالو ګوره زما فالو ګوره وته خدای بنده دغه کوفر دی نه راواده زما او ستاپ اسلام کې دا شي ته کوفر ویل سم دي نو زو ولیدا کار وکم د دې او جن علماء ویلي چې دغه تعلیم د سحر ز دکول تعلیم تعلم دغه هم علماء د حرامي اگر که ځین علماء یو د جواز تقوا هغه سیر کوڅو دکوی د د پاره د خیر د پاره چې امت خیر ورسیږي خو غیب گوئی او خلاف د شریعت پکې نه وي نکه می او صرف مقصد دا وي چې د مسلمانان د پاره خیر ورسی هغه د جواز په مرتبه کې علماء او ویل دي کناي نور دغه کارونه او دغه عملونه چونکو دا د اسلام خلاف دي چونکو دا د دین خلاف دي دی. ګور دغه زمنګ استاد صدیق دي د دې اوليني اصل تشره وحدانيت د الله جل جلاله جلال. وحدانيت د الله تشته ویلی سي يا الله تو واحد لا شريك تاسره شریک نه په ذات کې ستانه په صفاتو کې صفات, صفات د خاص دي تاله او ذاتم دي تایه یو ده بل څوک تاسره استا په دی خدای کې شریک نستا نو د الله په صفاتو کې یو صفات علم غیب ده څه شه ده علم غیب د دې ثابته ول بل چاته دا سبب د کفر ده چې وو س او سړی راضی این دوته علم غیب ثابتې چې ته ما فالو ګره او ته د غیب خبره ماته دکه سباته ز تشایکوم بل سباته ز تشایکوم ما د پاینده کې تراپی کیږي د د غیب خبرې دي کنه دي ګوره د سوره لقمان یو ويستبس پاره کده یو سوره در څلور درساتلې اخرینې آیت ده ده چې وما تدري نفس به اي ارض تموت وما تدري نفس ماذا تكسب غدا الله فرمای ته غیب زما خاص ده تاسو انسانانی اڅم نپيګي و ما تدري نفس هڅه رايم نپيګي چې ما ذاتک کسبه غدا چې سبا د واخ په موت ته شي یو سنه به څه کو دا یو سنه به زګا دا پر اټونګ پورې تعلق لري او دا موت نه سوې سبا د واخ په موت ازوندیو کې بمړی چې کار بو خوراک بکو چکاګ بکو کوم کار پز بتلیو یا چرته وناسو په دغه لحظه کې موت ته د خپل سبا انده حالت معلوم ندي دا صرف الله ته معلوم شي وما تدري نفس باي ارض تموت بلا مساله دا ته الله فرمای هیڅ یو شخص خبر نه ده ته په حکومت ځکه کې د مري ډیر خلک ده سی چې کله زنده وي نو په دي خاطر سره تخپل بزرګي خلکو تخاره کې لاړ سي اديري ته وغلط قبر وباسي او قبر جوړ کې صدا زما قبر ده دا, دا زما قبر ده قبر په ځانم وې دي کې چې برخه تبدل پروته وکړي څه مریدان ح عقیده پیو کې څواله ډیر خسرای او ها الله فرمایي چې ته د دینه خبرنه چې ته قسمت دتا چیرته ده چې حکومت هم ځکه باندې به تمرې وګور نه باندې چې مرکې کې ته بدلته مرکې کې کنه مرکې هغه قبر پادیس هم دغه قبر کې بل څوک دفن سي د لاړ سي په بل و زمونږ ډیر مسلمانان مهاجر د هجرت په مزکه باندې وفات شو دي دی. اغه د لري مدري ټول د پاتشه اما قلته په زرها او خلک الته دفن دي نو حالان کې چې غجنې باي په عمر کې په ټول عمر کې پوستر کوبایم نو ولیدلی فکر کې بایم نو فکر بایم نو راته حکومت جاي چې الله تعالی معلوم او الله فیصله کړي په مغمزه کې باندې غوي وفات شو دي نو په علم غیب کې بڅوک خبري نکوی او نه بزانت د دانسبت کوي چې زه په غیب باندې پېږم دا با د با کفر او د شرک خبرې دي خدا پاک د مونږه تاس الله دې اجر درک خوشاله سي ولې سه پلند ټکو کې صرف دوه او ولې دونکو ته چې د سحر او د جادو دغه نمونه دغه دوه نمونه په ټوله کې ډیر زیات مشهور دي فرق څه شی سحر عربي لفظ دی جادو د فارسي لفظ دی او کوډګر د مونږه تاس پښتو کې ورته وای دغه درې الفاظ هم د یو معنا ورکړي چې موږ لسانونه اا تغییر دي اا دغه یو شی ته ساحر وای جادوګر وای کوټګر وای خودغه لسانونه پښتو پارسي او عربي کې دي نور دې وردا دغه یو شی دا مه په هیپ خاطر باندې لیدونکو هم شو ډیره زیاته مننه مولای سراج نې خبرونه تا کورابت الله د اجر درک خوشاله اوسې قدر منلیدونکو مولای محمد عارف صاحب زاده صاحب را سره چنن پسیر او جادو باندی ورا کې د تاسو ته علا ته اجر درکوله چې مولا صاحب کورابات خوشاله اوسې لیدونکو له تاسو نه هم نه کاوت تر دیدمه پور مخبرونه ولیدله لیدونکو زو او په مخبرونه کې د کلمې برخه ګور په هم مسره پد